عبدالله وای د امنیتي ځواکونو اقدامات غیر انساني ول. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. اجرایي رئیس عبدالله ویلي چې د شهید ونې د لمانځونکو پر وړاندې د امنیتي ځواکونو اقدامات غیر انساني او د استبدادي رژیمونو په څیر دي. د کورنیو چارو وزارت بیا پر خپله فیسبوک پاڼه لیکلي چې غیر مسؤل وسله والي نیولي. د ملي یووالي حکومت اجرایي رئیس عبدالله د سې شنبې په ورځ د عاشورا په مناسبت په جوړه شویو مراسمو کې وویل چې د دوشنبې په ورځ په کابل کې د هغو کسانو پر وړاندې چې د شهید ونې د لمانځنې په موخه واټونو ته راوتلي وو د امنیتي ځواکونو اقدامات غیر انساني وو. هغه زیاته کړه په ډیرو مواردو کې د هغو انځورونو له مخې چې خپاره شوي دي د دې هیواد له وګړو سره د ځانګړو ځواکونو چلند د منلو وړ نه دی. عبدالله زیاته کړه دا مسلکي او انساني چلند نه و. دا ډول چلند ته باید د پای ټکی کېښودل شي. اجرایي رئیس په عین حال کې پر هغو کسانو هم نیوکې وکړې چې په دې ورځ کې د کابل واټونو ته له وسلو سره راوتلي وو او هوایي ډزې کولې. خو ټینګار یې وکړ چې د دې کسانو مخنیوي لپاره امنیتي ځواکونو مسلکي اقدامات وکړي. عبدالله وایي زه نه غواړم دوه متفاوت پیغامونه ورکړم نو ځکه بیا تکراروم په داسې ورځو کې د غیر مسؤلو وسله والو کسانو تګ راتګ مجاز نه دی. هوایي ډزې د خلکو اندېښنې او هغوی ته د ځاني ګواښ رامنځته کېدو لامل کیږي. دا هر څه په قطعي توګه مجاز نه دي. د کورنیو چارو وزارت بیا پر خپله فیسبوک پاڼه یوه اعلامیه خپره کړې ده چې پکې راغلي دي چې ځانګړو ځواکونو د کابل امنیتي ټیم د خلکو په مرسته یو شمېر غیر مسؤل وسلوال او د نظم اخلالونکي چې د شهید ونې په نامه د خلکو منځ ته ننوتلي ول او د ډزو په کولو سره یې ویره رامنځته کوله د کابل له بېلابېلو سیمو څخه نیولي دي. خو عبدالله ټینګار کړی دی چې د شهید د ونې ټولو ګډونوالو ته باید د اوباش خطاب ونه شي. د خلکو یو لوی کوشر چې په پاک نیت هم تللي او خپل احساسات یې څرګند کړي باید ټول اوباش ونه بلل شي. کنه نو دا د هغو کسانو اخلاق تر پوښتنې لاندې راولي چې دغه کلمات کاروي. د یادولو ده چې امنیتي ځواکونو لنډغر تېره ورځ ښه غربولي وو. په هر حال دا وې د ډاکټر عبدالله خبرې. دې ښاغلي ته دا غیر انساني نه ښکاري چې بې مسؤله وسلوال دې د تورو شیشو په موټرو کې راشي، هوایي ډزونه دې کوي، یو سرتېری دې شهید کړي، په ښار کې دې ویره خپره کړي. دا هر څه غیر انساني نه دي. خو د ډاکټر عبدالله په خوله هغه امنیتي ځواکونه چې هیواد ساتي او هیوادوال ساتي او د لنډغرۍ مخه نیسي کړنې غیر انساني دي. په هر حال د عبدالله خبرې خو تر ډېره د اندېښنې او حیرانتیا وړ نه دي. د دوی نه خو د همدې لنډغرۍ تمه کېدی شي او په خپله لنډغرۍ بیا افتخار هم کوي. خو دوی ته ورغلي پښتانه چې په سر کې انورالحق هادي ده، دوی باید اوس یو څه ووایي چې د لنډغرۍ ملاتړ کوي او که د امنیتي ځواکونو. په هر حال تاسو د امنیتي ځواکونو دغه عمل څنګه ارزوئ؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو پالئ او بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.